سلام او درناوی تاسو د سولې پروګرام ګورئ. زه زمتګلی عباسي نیم. د دې تر څنګ چې کرونا وایرس باید جدي وګڼئ، پر وړاندې مبارزې ته دوام ورکړئ، په کورونو کې د امکان تر حده پاتې شئ، او دغه راز ټول تدابیر په جدي توګه په پام کې ونیسئ. که د ځان لپاره یې نه کوئ، د خپلې کورنۍ او ماشومانو روغتیا هم جدی ونیسئ. هغه څه چې د افغانستان د سولې په تړاو مهم بلل کیږي، د بین الافغاني مذاکراتو له پیل مخکې د زندانیانو تبادله او آزادي ده. تر اوسه پورې د دولتي سرچینو د معلوماتو له مخې 361 طالب بندیان دوی خوشې کړي دي، خو طالبانو بیا پرون د یوه نوي ګام په پورته کولو سره 40 دولتي بندیان آزاد کړل. که څه هم د افغانستان د سولې په تړاو د امریکا ځانګړي استازي زلمي خلیلزاد د خپلو ټویټونو په وروستۍ لړۍ کې دا اقدامات ستایلي دي، خو ویلي دي باید چټک شي او په ورته حالت کې د مصالحې او د افغانستان د تاوتریخوالي کچې په پام کې نیولو سره دغه ګامونه باید لا ډېر جدي او ګړندي هم شي. په دې ترڅ کې ځینې نیوکه کوي چې حکومت په یو او بل نوم پلمې جوړوي او نه غواړي چې د سولې پروسه او په ځانګړې توګه بین الافغاني مذاکرات پیل شي. له همدې امله ده چې د زندانیانو د ازادۍ پر وړاندې هم بیلابیل توجیهات وړاندې کوي. په ورته حالت کې زلمي خلیلزاد په خپلو څرګندونو کې ویلي دي چې د سولې لپاره د ټولو اړخونو ښکیلتیا مهمه ده. د دغه ښکیلتیا لپاره په کور دننه بیا په کابل کې سیاسي ناندرۍ تر اوسه پورې هم پایته نه دی رسیدلی. ډاکټر عبدالله عبدالله د ملي والی حکومت ته ورته د یوه جوړښت غوښتنه کوي که هر نوم هم ورکړل شي. هغه په تازه طرحه کې چې رپورټونه او سرچینې وایي پرې کار پیل کړی دی، پر داسې یو څه بوخت دی چې په هغې کې د نیمایي کابینې یعنی 50% وزارتونو او دغه راز هغو ولایتونو د خپلولو غوښتنه کوي چې د پکې د دولت ساز ټیم په مقابل کې ډېرې رایې ترلاسه کړي دي. تر څنګ یې د مصالحې شورا مشرتوب او په دې برخه کې برخلیک ټاکونکی رول هم د ډاکټر عبدالله او د هغه د ملګرو عمده غوښتنې بلل شوي دي. دا چې د زندانیانو د ازادۍ پر وړاندې مسایل څومره مهم او ژور کیږي، په دې هکله یې رپورټ ستاسې مخې ته. د افغانستان د سولې لپاره د امریکا متحده ایالاتو ځانګړي استاذ زلمی خلیزه د طالب او دولتي ځواکونو د یو شمیر بندیانو د خوشې کېدو هرکلی کړی. هغه د ټویټر لارې د دولت او طالبانو لخوا د زندانیانو د ازادۍ لړۍ ستایلي لیکلي دي چې دا چاره کولی شي د تاوتریخوالي په کمولو او سولې پروسې کې مهم ګام دی. خلیزاد له دواړو لورو غواړي چې د امریکا او طالبانو ترمنځ د شوي توافق له مخې موخې ته د رسېدو لپاره د دوام دواړه لوري خپلې هڅې ګړندۍ کړي. د امریکا او طالبانو ترمنځ د شوي هوکړې له مخې باید دواړه لوري د ټاکل شوی موخو د ترلاسه کولو په موخه خپلې هڅې ګړندۍ کړي. په زندانونو کې د کرونا وایرس خپرېدل کولی شي زندانیانو ته ګواښي او باید د بندیانو د خوشې کولو لړۍ ګړندۍ شي. د افغانستان حکومت 15 ورځې مخکې د طالب بندیانو د خوشې کولو لړۍ پیل کړه. طالبانو هم 13 ورځ 40 دولتي بندیان خوشې کړل. د ملي امنیت شورا دفتر ویلي تر اوسه یې 361 طالب بندیان له بګرام زندان خوشې کړي دي، او دغه لړۍ به د ولسمشر د فرمان له مخې تر 1500 طالب بندیانو تر خوشې کېدو دوام ولري. حال بر طالباست که تعهداتشان را در عمل ثابت بسازند، دست از خشونت و انسان کشی بردارند. صلح خاص مردم افغانستان است، به او تن بتن. طالبان هم 13 ورځ اعلام وکړه چې 40 دولتي بندیان د حسنیت خودلو په مخه خوشی کړي. خدای نه دی ویلي چې د بندیانو د ازادۍ لړۍ ته به دوام ورکوي کنه. اگر دولت افغانستان به رهایی اسیران امارت اسلامی افغانستان مطابق لست مرتبه از طرف امارت اسلامی افغانستان ادامه بدهند، امید است که طالبان هم به روند رهایی اسیران دولت ادامه بدهد. د سره صلیب نړیواله سازمان هم تایید کړی چې د طالبان لخوا خوشې شوي بندیان د کندهار کې د دولت ته سپارلی دي. دولتي سرچینې وایي تر اوسه نه پوهیږي چې طالبانو څوک خوشې کړي دي. نړیوالې ټولنې، امریکا او افغان حکومت ترمنځ کوشش کیږي چې د زندانیانو د خلاصون پروسه پیل کړي. طالبان هغه مهال چې د دولت لخوا د طالب بندیانو د خوشې کېدو لړۍ پیل شوه، اعلان وکړ چې دغه بندیانو د امریکا او طالبان ترمنځ د شوي توافق سره برابر نه دي خوشې شوي. اعتماد هلته راتلی چې دوی
خپل په تفاهم په صورت کې دی خپل بندیان خلاص کړی وای نو به اعتماد سازی راغلی وای. طالبانو څو ورځې مخکې خپل هغه درې کسیز پلاوی هم بیرته وغوښته چې کابل ته د دولت د محابسو مسؤلینو سره د خپلو بندیانو د خوشې کیدو څرنګوالي په مخه راغلی و. دغې ډلې ویلي و نور دغه پلاوی د بندیانو د ازادۍ لړۍ پریښي، خو دا چې اوس یې شل دولتي بندیان خوشې کړي دا یې نه ده روښانه کړی چې سره بیرته لړۍ سره یو ځای شوي دي او دوام ورکوي که نه. پر دې مسایلو بحث کوو. راسره د ویډیو کانفرانس له لارې په جلا جلا ډول له قطر آزاد خبریال سمی یوسفزی او دغه راز له ترکیې د حکومت د رسنیو مرکز پخوانی رئیس صفت الله صافی پر لیکه دي. دواړو ته ډېر ښه راغلاست وایم، منندوی یم چې وخت مو ایستلی تر څو پر دې مسله راسره تم شي او بحث ولرو. صافی صاحب، بحث به له تاسو سره پیل کړو. هغه ډول چې د افغانستان د سولې پروسې په ترڅ کې د تر ټولو مهم اقدام په توګه امریکا او طالبان خپل توافق نهایی او بالاخره لاسلیک اعلام کرد، پایله کې باید داسې شوی وای چې د همدې توافق له مخې 15,000 طالب زندانیان او زر هغه دولتي زندانیان چې طالبانو سره دي باید تبادله او آزاد شوي وای. دا لړۍ سسته شوه، دا دی میاشتې تیریږي او تر اوسه پورې هم وړ اقدامات نه ترسره کیږي. تاسو دغه لړۍ څنګه ارزوئ؟ که څه هم دولت وایي له 300 ډېر زندانیان یې خوشې کړي دي، خو په ورته حالت کې ځینې د دوی توجیهات هم مطرح دي، لکه د کلکو ضمانتونو اخیستل، په ورته حالت کې د لوړ رتبه قمندانانو نه خوشې کېدل او دې ته ورته نور مسایل چې په دې وروستیو کې زمزمه کیږي. حکومت په ټوله کې له دغې پروسې، یعنی د زندانیانو د ازادۍ له پروسې سره څه ډول برخورد کوي ستاسو په نظر؟ سلامونه جناب یاباسین صاحب، محترم میلمه ته، همدا ډول د افغانستان خلکو ته. د هر څه نه مخکې البته غواړم چې ټول افغان ولس دې د خدای په سلامت او حفاظت کې ولري، بالخصوص چې دغه د کرونا وایرس د خپرېدو په حال کې دی او ګورو چې زموږ صحي انفراسټرکچر ضعیفه دی او متاسفانه خرنۍ پیښې خواشینوونکي او تشویشوونکي دي. نو د رب نه غواړم چې په خپل حفاظت کې زموږ ولس وساتي. راځو د سولې مسلې ته. ګورئ، د سولې مسله په دې کې هیڅ شک نشته دی چې د امریکا او د طالبانو ترمنځ کوم تړون چې شوی دی، د دغه تړون پر بنیاد باندې باید دغه 15,000 زندانیان خوشې شوی وای. ولې دغه د 15,000 زندانیانو خوشې کېدل د امریکا سره د تړون برخه دی کې یو څه ناڅه امریکایانو هم اشتباه په هغه وخت کې کړی وه او هم طالبانو هم دغسې یو اشتباه کړی وه چې د خپلو زندانیانو د برخلیک په اړه مستقیم د امریکا سره یو تړون ته رسېدلي و، یا په اصطلاح په هغه د تړون یوه برخه وه او افغان لوری نادیده نیولی و. دا یو ستونزه وه، تخنیکي ستونزه هم وه، مذاکراتي ستونزه هم وه. او زه فکر کوم مخکې د دې نه چې دغه د امریکا د طالب تړون برخه وي، باید په دې باندې په کافي اندازه تفاهم د کابل سره شوی وای. اوس دلته سوال دا دی چې آیا دا تفاهم شوی و که نه شوی؟ که دغه تفاهم شوی نو بیا څه ستونزې رابرسېره شوې چې دغه عملي نه شوه؟ زما په باور باندې تفاهم شوی و، ځکه چې کله چې د امریکې د دفاع وزیر کابل ته راغی، دلته یو مشترکه اعلامیه صادره شوه. په هغې اعلامیه کې فکر کوم دواړو لورو، کابل او واشنګټن، د هغه څه چې په قطر کې امضا شو د طالب او د امریکا ترمنځ، د هغې د مواردو د تطبیق په برخه کې، البته په مشروط ډول په بعضو مواردو کې چې هغه افغاني مسایل هم باید په نظر کې ونیول شي او هغه د افغاني مذاکراتو پیل وه، دغه هم باید عملي شي. نو بنا ان تفاهم و، زما په باور باندې ګوري دا د تضمین مسائل او چې دوی بیرته جګړې ته لاړ نه شي، یا د قمندانانو مسائل، دا دومره مهم ټکي نه دي چې د بندیانو د خوشې کېدلو لړۍ وځنډي یا مانع شي. وجه څه ده؟ دغه د بندیانو خلاصون د سولې د پروسې برخه ده. د سولې پروسې برخه چې کله وینو بنا ان جګړه مطرح نه ده. یعنی دوی خو داسې نه ده چې د بندیانو په مقابل کې خوشې کیږي او بیرته جګړه مطرح ده د دواړو لور کې، بلکې دغه هغه اقدام دی چې اعتماد پخیږي موږ دویم اقدام ته ځو د سولې په برخه کې. بناً هغه بین الافغاني مذاکرات بیا د اوربند موضوع د افغانانو په منځ کې یا په ډېر لنډ وخت کې، بناً دغه دلایل که څوک وړاندې کوي، زه فکر کوم دا ډېر موجه نه دي. زما په باور باندې دوه شیونه دي چې هغه دغه مسایل ځنډولي دي. اول ګوري، اصلي ستونزه راده که بندیان نن خوشې شي، د دغې بند نه وروسته امریکا طالبانو سره دا توافق کړی، طالبانو د امریکې سره دا توافق کړی چې مستقیماً باید بین الافغاني مذاکرات پیل شي. د کرونا وایرس ستونزه په نړۍ کې یوه، او په کابل کې د سیاسي نظام ترمنځ ستونزې، دا د دې باعث شوي دي. دا دوه لاملونه دي چې
همدغه یو تخنیکی مسله یا د باور جوړونې مسله قصدن باید وزنډول شي تر څو پورې چې دغه دوه برخې نورې تکمیل شي. او د دې نه وروسته زه فکر کوم بیا د بندیانو مسله حل کی ګوري. که تاسو دغه آخر کې د ښاغلي عبدالله او د جمهور رئیس غنی ترمنځ دغه د روان مذاکراتي بهیر سره او د دوی ترمنځ دغه نشانه راځي چې یعنی نږدې کیږي او د یو تفاهم په لور باندې مخکې ځي، نو د بندیانو دغه د خلاصون لړۍ هم یو ډول پیل شوې ده. همدا ډول یعنی دا به بتی وي تر هغې وخت پورې چې یو په کابل کې یو توافق ترسره شي او دغه توافق داسې وي چې د ټول افغانانو په نمایندګۍ باندې طالب سره یو وجب حق شي، یا اقلا بیا هغه بین الافغاني ډیالوګ هم دی او نتیجه هم ورکوي. همدا ډول دغه د کرونا وایرس مسله به هم په راتلونکي میاشت کې زه فکر کوم تر ډېره بریده پورې دغه د حرکت محدودیتونه دا به یا رفع شي او که رفع نه شي اقلا دې دپاره به د نوي شرایطو په نظر کې نیولو سره یو څه ناڅه ازادیانې رامنځته شي بېرته، یعنې د تحرک یا د انتقال. نو په دې برخه کې کېدلی شي چې بیا د بندیانو مسله سرعت واخلي. او زما خپل باور دا دی اوس صافی صاحب هغه ځای پورې چې تر اوسه پورې راڅرګندېږي او عملاً ولیدل شو 361 طالب زندانیان د افغانستان د ملي امنیت شورا ښیي چې دوی تر اوسه پورې د حسنی نیت یا د سولې پروسې د ګړندیتوب په موخه خوشي کړي دي. تاسې ځینې مسایلو ته اشاره درلوده چې ولې، خو اړخ یې دا دی چې طالبانو یو درې کسیز پلاوی کابل ته راولېږه، ستاسې په یاد دي ډېرې ورځې هم نه تېرېږي، بېرته یې ور وباله او داسې وبرېښېدل. بحثونه همدا و چې ګویا نور طالبان نه غواړي له حکومت سره قطعا حتی د زندانیانو د ازادۍ په مواردو بحث ولري. دا چې څه مواردو ځینو طالب سرچینو وویلې چې حکومتي چلند مناسب نه و، نو له همدې امله هغوی بېرته پښې له دغې لړۍ وویستلې. خو په آخري اقدام کې ولیدل شو چې هغوی شل دولتي بندیان تېره ورځ آزاد کړل. طالبان اوس په کوم موقف کې دي؟ آیا هغوی به د بندیانو ازادۍ ته دوام ورکوي که محاسبه به یې د 500 په مقابل کې هماغه فرمول له مخې پر مخ ځي؟ ګوری زما خو خپل نظر، البته دا زما خپل نظر دی او شاید ډېری افغانان راسره په دې کې ملتیا هم وکړي او موافق وي، هغه دا دی چې ګوره د بندیانو مسلې راځئ دې ته د یو انساني اړخ نه وګورو. په دغه سخت وضعیت کې چې نن په نړۍ باندې حاکم دی او دغه د وبا مسله مطرح ده، یعنی دا دومره باید پیچیده نه کړو لکه نه په کابل کې باید پیچیده کړو نه طالب. که طالبانو هم نن دا کار کړی دا یو ښه کار دی او دې ته باید په یو مثبت اقدام باندې ورسره تعامل وشي. او د افغان دولت که دغه د طالبانو سره د تفاهم په شکل کړی وه، زه فکر کوم دا د اعتماد سازۍ په برخه کې ښه خبره وه. ولې کوی نه که اوس یې دغه 350 بندیان خوشي کړي، دا پر دې معنا ده چې د بندیانو ډیپلوماسۍ پیل شوې ده د دواړو خواو نه، ولو که مستقیم مذاکرات نشته دی په دې برخه کې، تفاهم نشته دی. بلکې ولې په نهایت کې د طالبانو بندیان خوشي کیږي او هغوی بېرته خپلو کورونو ته ګرځي. همدا ډول دولتي بندیان دي که دولتي نه دي، لکه افغان دولت وایي چې ملکیان دي. زه فکر کوم دغه روایت چې نن وړاندې شوی دی چې دا ملکیان، دا روایت درست نه دی. په بناء افغان دولت چې د خپلو عسکرو او د پولیسو او د دولتي چارواکو د حفاظت دنده لري، همدغسې د ملکیانو د حفاظت او د راخوشې کېدو دنده لري. همدغه شل کسه که ملکیان هم راخوشې شوي، دا بهترین کار شوی دی. ولو که د طالب بندیانو په مقابل کې راخوشې شوي، دا د دې وطن اتباع دي او هلته په زندان کې وو، ډېر بهترین کار شوی چې راخوشې شوي دي. او بلکې زه د دې طرفدار وم چې د جنگی بندیانو نه مخکې باید ملکی بندیانو او د بیګناه بندیانو په خوشې کېدلو کې باید ډېر دواړه خواوې باید انعطاف وښیي. نو زما باور دا دی چې ګورئ، یو دغه برخه ده، اما اساسي برخه بیا هم دا ده جناب باسین صاحب چې ګورئ، تر هغې پورې چې په کابل کې د سولې دغه شورا چې اوس مطرح ده او د سولې معاهده واحده جبهه، یو خو مذاکراتي ټیم چې ټاکل شوی دی، اما د دې تر څا یو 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 قوي پښتوانه چې هغه د ټولو حمایت یې تر شا وي او په لوړه کچه د تصمیم ګیرۍ صلاحیت ولري، زه فکر کوم د جمهوري اسلامي په چوکاټ کې، زه فکر کوم دا د امریکایانو ترجیح هم ده او دا د په کابل کې د روان او یا حاکم وضعیت هم دغسې یو حالت نه نمایندګي کوي. البته یو خبره ګوره، دینه باید انکار ونه کړو چې طالبان هم ګوره اوس په ښه وضعیت کې نه دي. که طالب دا فکر کوي چې یاره دوی بېرته واک ته راګرځي او یا په اصطلاح لکه څنګه چې وایي چې فرض مثال موږ سره د ماتې تړون سوی دی، او یا هېڅ دا خبره مطرح نه ده. البته طالب هم یو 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 لوب طرف دی، لوبغاړی دی، په دې کې شک نشته دی. دغه لوبغاړی مثبت لوبغاړی نه و، افغان خلکو ته، افغان ملت ته، افغان خاورې ته تاوان رسولی. په عین وخت کې موږ هم دومره ښه نه و دیخوا په دغه تېرو کلونو کې تر اوسه پورې، که دا یو
یو ساده مثال ورکم، هغه اتل لس کاله د دنیا شتون او د هغې نه وروسته موږ د 1500 بستریز یا د کرونا د مریضانو لپاره د صحي ظرفیت ونه لرو. دا د هار مسله ده، دا سوال دی زموږ په ظرفیت باندې چې دا نن موږ ته زه خپله شخصا ډېر ځورېږم په دې حالت باندې. نو بنا موږ هم داسې خلک نه وو چې فرض مثال دغه د افضلیت دعوه سره وکړو. په نهایت کې ټول اړخونو کې ستونزې وې، ټول اړخونو اشتباهات کړي دي په تېرو کلونو کې. بنا اوس د دې وخت ده چې راځئ، افغانستان د 30 کاله بحران نه وروسته یو فرصت لري او د دغې فرصت سره مسؤولانه برخورد باید ټول طرفونه وکړي. که طالب یې ونه کړي راتلونکي نسلونو سره ډېره لویه جفا کوي، او که موږ یې ونه کړو موږ هم جفا کوو. نورو مسایلو ته هم راګرځو، غواړو ستاسو نظریات له ځانه سره ولرو. یوسف صاحب، تاسې په قطر کې از طالبان په دې هکله څه وایي؟ تازه ناستې د دوی کېږي نه کېږي؟ موږ یو مورد ته اشاره وشوه چې د دوی یو درې کسیز پلاوی کابل ته راغلی و. تاسې خبر یاستئ چې هغوی یو څو ورځې په دې کار وکړو، بالاخره داسې ښکارېده چې ګویا مایوسه شول او بیرته ولاړل، ځکه د دوی توقع دا وه چې 15,000 زندانیان یا حداقل 3,000 باید نهایی شي د ازادېدو مسله یوې خواته شي، خو دا کار دا نه دی شوی. نو د دوی دریس ستاسو د اطلاعاتو له مخې په کوم حالت کې دی؟ دوی څه وایي په دې هکله؟ بسم الله الرحمن الرحیم. یو خو زه په قطر کې نه یم، زه لندن کې یم. که تاسو قطر لیکلي، قطر ته دوه میاشتې مخکې زه تللی یم، بیا نه یم تللی. طالبان په دې امید راغلي وو چې هغوی دا فکر کولو، یو غلطه محاسبه یې کوله، دوی دا فکر کولو چې امریکا په افغان حکومت باندې فوق العاده نفوذ لري او هر هغه څه چې دوی په قرارداد کې امضا کړي دي هغه امریکا، بالخصوص د زندانیانو په اړه باندې هغه امریکا عملي کولی شي، خو هغه څه چې امریکا غوښتلو هغسې عملي نه شولو. او یو ډول د امریکې هغه محاسبه یا نفوذ چې دوی د فکر کوي په افغان حکومت یې لري هغسې نه ده. دویمه خبره دا چې طالبانو چونکې یو سیاسي بهیر نه ده پاتې شوی، دوی هر څه ته په تور او سپین یا بلاک اینډ وایټ کې ګوري چې دا مسله به عین همدا شکل کېږي. خو زما په خیال طالبان هم محاسبه غلطه وه، هغوی کابل ته په دې فکر راغلو چې 15,000 بندیان به راخوشي شي، سره د دې چې افغان حکومت په اصولو کې د بندیانو د خلاصون نه انکار نه کوي. په مقابل کې دوی یو میکانیزم غواړي او د میکانیزم سره سره خپلې غوښتنې هم لري. زما په خیال امریکا اوس کوشش کوي، هغوی دا فکر کولو چې د دغه بندیانو په نیولو کې د امریکې د پوځ او قربانیانې ورکړي دي، هغوی مشترک عملیات کړي دي. یعنی هغوی دا فکر کولو چې مونږه ناز یا زمونږه دومره خبره په افغان دولت چلیږي. خو متاسفانه څومره چې امریکې فشار اچولو دلته د افغان حکومت او ډاکټر صاحب اشرف غني او د امریکایانو ترمنځ حالات پیچلي شولو، چې نتیجه کې امریکې د مرستو د $1 بلین مرستو د نه ورکولو خبرې وکړې، په عین حال کې سیاسي فشار اچولو چې ډاکټر صاحب عبدالله سره یو سیاسي جوړ جاړي وکړي. زما په خیال دا لکه څنګه چې صافي صاحب وویلې، دا د بندیانو مسله یو انساني مسله ده. طالبان باید هم د دې نه د 1500 بندیانو په سر د ټولو بندیانو خلاصون ناشونی نه کړي، وخت باید ورکړي. یوسف صاحب، تاسې اشاره درلوده که په محتوایي شکل راشو، په هغه حالت کې چې باید موږ لاړ شو د سولې پروسه چټکه توګه باندې ورسیږي تر بین الافغاني مذاکراتو لاقل، نو په داغې لپاره شرط اوس دا ده چې بندیان آزاد شي. طالبان پر دې ډېر ټینګار کوي او توجه هم دا ده چې رسمن یې د امریکا سره په توافق کې دې مسئلې ته ځای ورکړل شوی. فرهاد صاحب، د دوی ټوله مسله او محاسبه له امریکایانو ده او دا مسله له هغوی غواړي. په منځ کې نور ډېر مسایل راغلل، لکه یادونه چې وشوه په دې بحث کې هم د حکومت څرګندونې او توجیهات او هغه نور چې ځینې پلمې هم یادوي، د زندانیانو آزادي د حکومت له لوري د ځینو ملحوظاتو په پام کې نیولو سره دواړو تاسو دې ته اشاره درلوده چې شونې ده او کیدلی شي هر وخت. اوس پوښتنه دا چې واقعا د افغانستان حکومت څه غواړي په مقابل کې؟ که چیرې دغه 15,000 طالب بندیان خوشې کیږي، نو دوی په مقابل کې څه غواړي چې ترلاسه کړي؟ یقینا چې لکه څنګه چې طالبانو دریځ، سره د دې چې طالبانو باندې موږ دا الزام لګوو چې هغوی یو سیاسي قوت نه ده، اوس هم یو نظامي قوت ده، د سیاسي بهیر نه لرې پاتې شوي دي، هغوی
د بندیانو معاملہ کې ډیر جدي دی. مقابل کې افغان حکومت هم داسې بریښي چې هغوی هم داسې ډیر زیات د طالبانو نه مختلف دریز نه لري. دوی وایي افغان حکومت په ډیر ډاریږي چې اول خدا غوښتنه وه چې دوی باید دستبندي وکړي، د افغان حکومت سره خبرې وکړي او تشدد کې کموالی راولي، خو طالب هغه خبرې ونه منلې. زما په خیال که موږ غواړو چې دا څلوېښت کلن ناورین ختم کړو، نو حکومت باندې د طالبانو په نسبت زیات مسؤلیت راځي، ځکه چې حکومت حکومت وي، سیاسي اشخاص وي. طالب له وطنه لرې پاتې شوی ده، په جګړه کې پاتې شوی ده، وحل شوی ټکل شوی ده. باید سولې ته یو چانس ورکړو، او د سولې ته چانس ورکولو دپاره باید یو اسانه میکانیزم جوړ کړو تر څو د طالبانو شرط هم پوره شي. خو اوس پوښتنه دا ده یوسف صاحب، منتقدین په دې باور دي که چیرې اراده او هوډ د سولې لپاره وي، نو لارې به خپله پرانیستل شي. زندانیانو آزادي، بین الافغاني مذاکرات او حتی نهایي نتیجه چې طالبانو ته څنګه په راتلونکي نظام یا حکومتي جوړښت کې ځای ورکړل شي، یو څه باید وشي. خو اساساً اوس په نیتونو باندې شکونه ډیر دي، او تاسو ویلی چې دا ښه کار دی، ډیر افغانان هم ورته په تمه دي. خو سیاسي لوبه ده، سیاسي لوبه کې به حتماً مسایل وي. صافي صاحب هم اشاره درلوده، او تاسې هم ځای ځای دې مسایلو ته نغوته وکړه. که مشخص راته ووایه چې حکومت په مقابل کې اوس څه غواړي، هغه څه چې کولی شي حکومت یې ترلاسه کړي، آزادي د بندیانو شروع شي او بالاخره موږ بین الافغاني مذاکراتو ورشو. حکومت خو ما وویلې چې حکومت لومړی شرایطونه دا و چې دوی باید د بندیانو د ازادۍ په اړه له افغان حکومت سره مستقیم خبرې وکړي. هغه ونه شولې. یو هیئت کابل ته راغلی، حتی د ملګرو ملتونو د آی سي آر سي و د قطر د سفارت او د امریکې سفارت په ملاتړ باندې یو څه مذاکرات وشو، خو ناکام شولو. حکومت وایي چې تشدد د طالبان کم کې. امریکا بیا دا دلیل لري چې مونږ اصلی په دې متن کې داسې لیکلي دي چې تر 5000 اپ ټو 5000 تر 5000 بندیانو به خلاصیږي. دا متن باید صحیح وکتل شي، ځکه چې موږ دا نه دي ویلي چې حتماً به 5000 بندیان خوشې کیږي. تر 5000 تر 5000 کې 200 بندیان هم راځي، 2000 هم راځي، 5000 هم راځي. دا څنګه راځي؟ یعنی د کوم محاسبې له مخې یوسف؟ اصلي تړون کې هم یو سرکم موجود ده چې باید دغه امریکایانو مسؤلیت وو، چونکې طالبان لکه څنګه چې ما وویل هغوی د سیاست لوبغاړي نه دي، د جګړې لوبغاړي دي. هغوی هر څه ته په سپین او تور کې ګوري، نو دا مسایل باید هماغه وخت دواړو طرفونو نه تشریح شوي وای او تفصیل ورکول شوی وای. خو بهرحال اوس چې طالبانو زه فکر کوم چې اوس هم د پردې شاته یو غیر مستقیم تفاهم موجود ده. دا 300 کسان اولو 200 کسان چې پریښودل، تاسو وایي 300 زندانیان هم اپ ټو 5000 کې راځي، یعنی تر 5000 کې راځي. دا د کوم محاسبې له مخې راځي؟ ولې راځي؟ نو خو طالب دا محاسبه په توافقنامه کې واضح لیکل شوی. یوسف صاحب تاسو لوستی دا، او زه باوري یم چې په دقت مو لوستی. هلته لیکلي 5000 اپ ټو هم نشته، اب رکزاک یا تقریبي حالت هم نه دی. دې ته ورته نور مسایل هم او زر هم د طالبان لخوا باید آزاد شي، چې دې کې نور هیڅ موارد نشته، او دا شرط بلل شوی د بین الافغاني مذاکراتو لپاره. نه نه نه، په هغه کې دا نه دي لیکلي. اپ ټو شته ده، په اصلي اوریجنل پښتو کې نه پوهېږم. خو او بل دا ده چې هغه کې دا لیکلي نه دي چې خامخا به د مذاکراتو نه وړاندې. خو بهرحال زه دا وایم چې یعنی افغان حکومت چې دا اوس کوم 316 بندیان پریښي دي، دا سره د دې چې طالبانو سره یو مستقیم تفاهم نه ده، خو د پردې شاته یو تفاهم روان ده. څنګه چې دغه بندیانو سلسله د خلاصون زیاتیږي، ورو ورو دواړه طرفونو اعتماد بحالیږي. داسې نه ده چې هر څوک چې د دې لوبغاړي د دې سلسلې یا پروسې لوبغاړي تر شا دي، د پردې شاته، هغوی اوس هم منډې تړې شروع کړي دي. طالبان اوس هم دا وایي چې دا د امریکې مسؤلیت ده، او امریکا هم غواړي چې دغه مسؤلیت په یو ډول ترسره کړي تر څو بین الافغاني خبرو ته ولاړ شو. زما په خیال که دغه 5000 بندیان خوشې کیږي، دې مطلب دا نه ده چې دا نظام به ړنګ کړي، یا به دا خلک ټول بیرته ولاړ شي، یا د اکثره کسان چې نیول شوي د 5000 کسان دا د واقعا د طالبانو سرسخت جنګیالي وي. ممکن یو شمېر یې داسې نیول شوي چې طالب سره په لاره تللی، یا چای ورکړي، یا شپه ورکړي وي. هغه هم د عدلي سیستم د ذوب له وجې نه، یا د طالبانو سره چې کوم یو جګړه روانه ده، د هغوی د شدت له وجې نه هغوی ته هم سزا ورکول شوي. نو زما په خیال که موږ غواړو چې طالبان یو سیاسي دایرې ته را داخل کړو، نو دا د حکومت مسؤلیت ده چې ډېر بولډ سټپ، یعنې ډېر داسې وخت چانس به اخلي تر څو
دغه برخه راکنه طالب خپل خبر باندې پوره ولاړی دولت خپل سختی کوي په منځ کې ځینې اشخاص مرکی کوي مثلا د ډاکټر د امر الله صالح مرکه زما په خیال دا ډول مرکی کول چې هندوکش پورته ده او هلمند کته د مونږ په خوا کتلی و چې په همدغه هندوکش په رودونو باندې ایران ته وتښتېدلو یا د هندوکش په سر باندې کولاب ته وتښتېدلو دا ډول خبرې کول زما په خیال ماحول ته نقصان رسوي. باید یو مثبت سوچ سره ټول طرفونه مخکې ولاړ سي. ډېره مننه کوم یوسف صاحب. صافی صاحب، یوه مسله ډېره یادیږي کله چې د حکومت دریځ ته کتل کېږي. تاسو خپلو خبرو ته اشاره درلوده چې دا ټول تخنیکي اړخونه دي، یو څه سیاسي غوښتنه مطرح ده په منځ کې. اوس پوښتنه دا ده چې ځینې وایي که بین الافغاني مذاکرات پیلېږي، نتیجه به یې دا وي چې بالاخره موقت حکومت یا داسې یو حکومت چیرې چې طالبان وي هغه به رامنځته کړي، په هر حالت په حکومتي تشکیل کې بدلون حتمی بلل کیږي. او دا ده چې حکومت دلته نه غواړي دا ډول یو څه وشي، شاید دوی ځان ته حق هم ورکړي. دا مسله تاسو څنګه ارزوئ چې واقعا د حکومت ټوله ویره دې له همدې وي که مذاکرات پیلېږي دوی نور په صحنه کې نشته؟ زه فکر کوم ګورئ درې بحث دلته مطرح دي. اول دا دی چې د سولې هغه سخته مرحله وسته، یعنی د تفاهم نه وروسته ده، او دا یو برخه د تفاهم د امریکایانو طالبان ترمنځ شوې ده. له افغاني تفاهم پاتې دی، د طالب او د افغانانو ترمنځ هغه پیچیده برخه د سولې همدا ده. د نظام نوعیت مطرح دی، د طالب د راګرځېدو نوعیت مطرح دی، هغوی څه ډول نظام غواړي، د موږ سره څه ډول شراکت توقع لري، موږ څه توقع د هغوی نه لرو. دا ټول هغه بحثونه دي چې افغاني مبحث کې لا مطرح دي، او تر اوسه پورې هغه ابتدایي مجلس یا غونډې هم په دې برخه کې نه دي شوي. نو بناً هغه سختې مرحلې ته موږ اوس داخل شوي. زه فکر کوم دغه ستونزې چې اوس را ایجاد شوي دي، دا طبیعي خبره ده د پروسې سره. وجه څه ده؟ یو، اول دا ده چې دغه اوسنۍ ستونزه ګوره، دا د امریکایانو مبرا کول دا زه نه منم چې یعنې امریکایان نفوذ نه لري. امریکایان اوس په طالبان ډېر زیات نفوذ لري زه چې فکر کوم، او په موږ هم لري، په دې کې څه شک نشته دی، ځکه د امریکا شتون نظامي او اقتصادي شتون د دې نه هیڅوک سترګې نشي پټولی. په افغان معادله کې همدغه شتون د ځان سره یو وزن لري، او دغه وزن یې مالی امریکا په ټولو اړخونو کې او په سیمه کې، په نهایت کې په جنوب آسیا کې د امریکې استراتیجیک شتون د بعضې هیوادونو لپاره مهم دی، حتی د پاکستان لپاره مهم دی. یعنی که امریکا دلته استراتیجیک حضور ونه لري، دغه بیلانس آف پاور هغه چین شاید د هند سره دغه د اختلافات له وجې دغه له منځه، یعنی دغه بیلانس له منځه ولاړ سي، بناء یعنی په سیمه کې دغه تشنج بیشتر شي، نه دا چې تشنج په یو مطلوب حد کې وساتل شي. یعنې حتی پاکستان نه دا چې تاسو وایئ چې که بین الافغاني مذاکرات نه کیږي یا پرمختګ نه کیږي، امریکا په نیت شک لري. نه دلته بله خبره. دې مسایلو ته راځو صافی صاحب. پوښتنه مشخصه ده، لنډ ځواب راکړئ تر څو لنډو شیبو پورې دمه لرو، بیا بیرته تاسو ته درګرځو. هغه دا ده چې واقعا د حکومت ټوله ویره له بین الافغاني مذاکراتو ده که نه؟ نه، حکومت په اوس کې دغه ویره د حکومت نه زه نه لرم، ځکه هغه ګوره امریکایانو د دواړو خواوو توقعات راکم کړل. په دې معنی طالبان هم دغه ستونزې چې دغه شوې، د طالب هغه روحیه د بورد چې وه چې بس ما وګټله لوبه او کابل ته یو میاشت وروسته نه وزم، هغه هم اوس نور هغه ادبیات نشته زه فکر کوم د طالب په برخه کې. او دلته چې حکومت یا په دې اړخ کې چا دا توقع درلودله چې د سولې پروسه یو آسیب پذیره پروسه ده، او دغه اراده یعنی او دا د حتی د یو پروژه ده د امریکا د اسټابلیشمنت یا د ټولې ادارې مورد حمایت مطرح نه ده دغه سوله په افغانستان کې، بناً هغه هم اوس دغه منطق ضعیفه شوی دی. بناً دغه دواړو خونه یعنی امریکایان وکولی شو چې د دواړو خواوو هغه منفي توقعات راکم کړي، او د دې نه وروسته زه فکر کوم یو بیسمنت ایجاد شوی دی، او هغه بیسمنت زه فکر کوم بیا هم درته وایم چې په کابل کې د سیاسي تفاهم نه وروسته یعنی جبهه باید واحده شي، او پاین وخت کې دغه نړۍ وضعیت او شرایط دغه ډیره مننه صافی صاحب. په نورو مسایلو هم راځو.
او هر عمر تمکیګو په دې شوبو کې به لنډه د ما واخلو تر هغې وروسته عمده بحث موداده چې د بین الافغاني مذاکراتو پر وړاندې اوس هغه څه چې دي سیاسي اختلافات او په ترڅ کې نور هغه تخنیکي یا توجیهي اړخونه چې د زندانیانو د ازادۍ پر وړاندې خنډونه جوړوي. زندانیانو ازادي بالاخره شرط دی که بین الافغاني مذاکراتو لپاره نورې لارې هم شته. پر دې تمکیګو راسره پاتې شي. بیا هم ښه راغلاست د سولې پروګرام ادامه ګورئ. راسره دوه میلمانه پر لیکه دي. صافی صاحب د افغانستان د حکومت د رسنیو اطلاعاتو مرکز پخوانی رئیس له ترکیې راسره دی. صافی صاحب، بحث مو په ټوله کې په دې دی چې بالاخره اهداف څه دي سیاسي لحاظه په ځانګړې توګه اوس چې د زندانیانو د ازادۍ مسله رامنځته کیږي نو توپ د حکومت په میدان کې دی او دوی باید دلته اقدام وکړي. طالبان هم لکه د تیر په څیر په خپله خبره په جدي ډول ولاړ دی. هغوی چې دا زندانیان آزاد شوي نه وینو ممکنه نه د بین الافغاني مذاکرات ته ورشي او نه هغه بحث اوس د پرانیستو دی. ستاسو په نظر د دغه اقدام د ترسره کولو لپاره هغه څه چې حکومت یې په پام کې نیسي یوازې د واک ساتل دي؟ ډیر په دې باور دي او بحثونه هم پی کیږي چې واک مطرح دی نه هغه څه چې دوی یې په بېلابېلو چوکاټونو کې د پلمو او توجیهاتو په نامه یادوي. یا زه فکر کوم ګورئ د سولې مسله د یو فرد پورې مربوطه نه ده، نه د یو حکومت موضوع ده، دا د افغانستان د ملت او د ولس موضوع ده. په نهایت کې که دا تشخیص شي چې یو طرف دې سره سطحي برخورد کوي، غیر مسؤولانه برخورد کوي او د دغې برخورد عامل هغه د قدرت بقا ده، زه باور نه لرم چې دغسې یو څه وي، بالخصوص په اوس په دې آخر وختونو کې. زه مطمئنم چې هغه څه چې وشو انتخابات وشو، بیا د انتخاباتو په نتیجه کې جمهور رئیس غني ولسمشر وټاکل شو، همدا اوس تلاش روان ده چې ډاکټر صاحب عبدالله عبدالله د یو لوی رول سره حکومت سره شامل شي او د سولې پروسې رهبریت په غاړه واخلي. زه فکر کوم چې نه، پخت همغسې روان دی څنګه چې امریکایانو غوښته. ګورئ، تر یو وخت پورې امریکایانو د کابل جبهه ضعیفه کړه، متشتته کړه، متلاشي کړه، تر څو چې د طالبانو د امتیاز واخلي. هغوی کافي امتیاز د طالبانو نه واخیسته، توافق تفاهم سره وشوه، هغه مسایل چې شاید طالبانو پکې انعطاف نه کوو د امریکایانو سره و یې کړه، په دې امید باندې چې طالبان واک ته راګرځي او امریکایان بېرته دوی ته د واک ته راګرځېدلو اشاره ورکړې ده. په نهایت کې البته دا شاید طالبان ته ویل شوي وي د خپلو د پاکستان له خوانو ته ویل شوي وي، زه فکر کوم. اما په اوس وخت کې اوس د طالب جبهه پرېښوستل کېږي، دلته په کابل کې به یو قوي جبهه جوړېږي بېرته د بلې مرحلې د مدیریت د مذاکراتو لپاره. هغه به دی چې ټول اختلافات به شاته غورځول کېږي او سیاسي اختلافات به هم شاته غورځول کېږي، حکومتي اختلافات به هم شاته غورځول کېږي. فقط او فقط په سوله ییزه اجنډا به د ټول حکومت دستګاه هم کار کوي. یعنی کوم داسې ملحوظات دي صافی صاحب چې دا مسلې ته ستاسو دې خبرې ته یو څه قوت ورکولی شي؟ ځکه وایم چې تصور دا و چې د جمهور رئیس اشرف غني د ټاکنې نه وروسته به همغه د افتراق سیاست، همغه د رټنې سیاست چې په تېرو کلونو کې و هغه به دوام کوي. معنی په یو ډراماتیک ډول باندې د افغانستان د ریاست جمهوري دستګاه اوس په د جاذبې په دستګاه بدلیږي. په دې معنی چې ټول هغه قوتونه چې بیرون و، هغه شخصیتونه چې په تیرو میاشتو کې په کلونو کې بیرون پاتې شي و، هغوی آهسته آهسته جذبېږي. تفاوت یې څه دی که تاسې وایئ چې یو نوی شی جوړېږي چې مثبت دی؟ صافی صاحب، نوی او مثبت شی آیا شته؟ موږ د ملي یووالي حکومت شاهدان وو، تازه له انتخاباتو مخکې او د نهایي نتیجې تر اعلانېدو پورې هماغه جوړښت و او څپې یې دا دي هغه چې اوس هم محسوسي. ډاکټر عبدالله لا هم په سپیدار ماڼۍ کې ناست دی، ډېر مسایل پخوا په څېر روان دي. نو تفاوت که چیرې ملي یووالي حکومت ناندرۍ پای ته رسولی وي، یو قوي جوړښت یې تاسو یادوئ، که چیرې ستاسو اشاره د ښاغلي اتمر د ټاکل کېدو موضوع ته ده چې اوس د بهرنیو چارو وزارت پر څوکۍ تکیه کوي او یا نور، نو څه تفاوت یې دی د ملي یووالي حکومت له جوړښت سره؟ او څه وکړل ملي یووالي حکومت چې دا ځل توقع لرو چې دا ځل که دا حکومت په ورته جوړښت جوړېږي نو دا به یو څه وکړي؟ ګورئ، زه په دې کې شک نشته چې د ښاغلي اتمر سره د حکومت یو قوي وزن اخلي، په دې کې شک نشته. داخلي او بهرنۍ رابطه د دغې د ښاغلي اتمر هغه محسوس ده. یو دویمه، ګورئ، د عبدالله نه پرته هم دغه د کابل ډانچه ناقصه ده، د ښاغلي ډاکټر عبدالله عبدالله د نشتون نه. همدغه وجه ده زه فکر کوم چې
ټول تمرکز بحث دا اوس په دې ورځو کې په کابل کې دا دی چې موږ څنګه وکولی شو چې د افغانستان خپل رئیس جمهور وایي چې سیاسي کابینه جوړوم. سیاسي کابینه په دې معنی چې ټول هغه سیاسي قوتونه چې په ولس کې ریښې لري هغه باید د افغانستان د نظام برخه شي. په دې معنی باندې چې په یو نوه باندې ټول قومونه نو نور خو نه دی مطلب صافی صاحب، یوازې اوس ډاکټر عبدالله را شاملول مهم دی او د هغه د ملګرو او یادونه وشوه چې د ملي یووالي حکومت یې 15 کلنه تجربه وه. موږ لیدل چې په وړه خبره به دوی یو بل سره کې وتل. همدا د سولې مسله او په ځانګړې توګه د لیست د نهایي کولو مسله هم هغه څه چې د یوې جدي ستونزې په توګه مطرح وو، کله به یو جوړو کله به بل ردو او دا سلسله همداسې تر دې وروسته څه تضمین شته که دا ډول یو حکومت بیا رامنځته کیږي چې مشارکتي وي او بیا ستونزې نه وي؟ ګورئ، مګر جناب عباسین صاحب، اخرنی لیست چې د مذاکراتو لپاره د کابل نه اعلان شوی دی دا یو سم لیست دی؟ تاسو په باور باندې؟ نه، هیڅ وخت سم لیست نه دی، مګر ټولو پې توافق وکړه. ولې وکړه؟ چې د امریکایانو ټولو ته ګرین لایټ ورکړل شو چې دغه لیست دی زموږ مورد توافق دی، خلاص. ټولو وویل زما ډاکټر عبدالله داسې پیدار نه حمایت اعلان کړه، همغه لیست نه چې د ریاست جمهوري نه اعلان شو. نورو بیرون اپوزیسیون ټولو حمایت اعلان کړه. بنا ان ګورئ، مرجع مه غلطوئ، افغانان خپل منځ کې په بحث مه مصروفوئ، باید مصروف نه شو. د سولې پروسه په نهایت کې زما باور دا دی چې د سولې پروسه کې د امریکې اساسي رول او ورپسې وروسته د افغانستان مهم رول، د کابل مهم رول او تر څنګ د پاکستان صادقانه همکاري دا کولی شي افغان سوله یو نتیجې ته ورسوي. البته په دویمه دایره کې به د سیمې ښکېلتیا هغه ډېره مهمه مسله ده او د نړۍ نورو هیوادونو ښکېلتیا دا مهم، اما په اولنۍ مرحله کې که موږ یو شی پخوو په دې کې او راوباسو چې هغه بیا نورو سره شریک کړو، د هغوی تفاهم او توافق پرې واخلو، زه فکر کوم هغې کې دا د درې اړخونو و موضوع ډیره مهمه ده، د کابل، د اسلام آباد او د واشنگټن ترمنځ. زه فکر کوم چې یو څه شوي دي. ګوري، دغه په افغانستان کې د تیرو 15 کلونو تغییراتو په بهرنۍ پالیسۍ کې، په داخلي پالیسۍ کې، کله یعنی په 40 ساعتو کې پالیسی بدله شوې ده، یعنی دا ټول د یو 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 بل وضعیت لپاره د زمينه سازۍ لپاره دا چې بل وضعیت څنګه دی؟ لنډ ځواب راکړئ صافی صاحب. آیا ناندری پای ته رسیږي؟ بیا یادونه کوو چې 15 کلنه تجربه د ملي یووالي حکومت، که دا ځل ملي یووالي حکومت نوم ورکوئ او که یې شریکوئ کوم ټایټل نه پرته جلا مسله ده، خو آیا ورته تجربه نه ده؟ جنجالونه به دوام لري او اصلي مسایل به پاتې وي، په لیسټونو به جنجال وي او ورته نور مسایل. ګورئ، زه فکر کوم هغه تجربه خو شاید تکرار نه شي، هغې سره خو شاید ټول هغې دواړه اړخونه د حکومت که هغه جناب ډاکټر صاحب عبدالله عبدالله دی او همدا ډول جمهور رئیس اشرف غني دی، دوی دواړه په دې باندې توافق لري چې د ملي یووالي حکومت نسخه د افغانستان لپاره مفیده نه وه، یو ناکامه نسخه وه، د افغانستان ډېر فرصتونه یې ضایع کړل. دوی دواړه دا وایي، بنا ان دواړه د دې طرفدار نه دي چې همغه نسخه باید تکرار شي. خو ډاکټر عبدالله وایي 50% کابینه را هغه ولایتونه چې زما رای پکې ډېرې دي باید زما وي، د معلوماتو او د دوی نږدې سرچینو له مخې، او د مصالحې شورا که څه هم بیرته هماغه پخوانیو جوړښتونو ته کټ مټ نه ورګرځي، خو فیصدي له لحاظه خو هماغه مسله شو. که زه به ډېر د دغه تفصیل د دغه څه چې د دواړو تر منځ روان دي، یو خو دا د وخت نه مخکې دی چې دوی په څه تفاهم کوي، اما ګورئ، هر هغه تفاهم چې د افغانستان وحدت، د افغانستان یووالی او د افغانستان د خلکو خیر پکې، په دې کې موږ مشکل نه لرو. اما که په اوږد مهال کې د افغانستان د سیاسي نظام د تګواښ پېښوي او زموږ مرکزیت تضعیفوي، زه فکر کوم د دغې مواردو سره خو هیڅوک موافق نه دي، او زه فکر کوم هیڅوک یې طرفدار هم نه دي او نه څوک غواړي. په نهایت کې هغه بحثونه چې کله ګوره رامنځته کېږي په فیسبوکونو کې یا په اصطلاح عامه رسنیو کې، دا ټول دقیق هم نه وي. صافی صاحب سره مو اړیکه موقتا په جام حالت کې ده، بیرته دوی ترسو خپل ستونزې حلوي بیرته ورګرځوي. یوسف صاحب صاحب په همدې تم کې دوه مسله مسایل چې یو بل پورې تړلې دي. یو د سیاسي ناندریو د حل مسله ده چې باید اوس اوازه ده مشارکتي حکومت یا هماغه تیر جوړښت بیا له سره کولی شي ستونزه حل کړي. دویم دا چې زندانیانو ازادي مسله ده، بین الافغاني مذاکراتو لپاره د ټیمونه آماده شي او بالاخره دا چاره پیل شي تر څو تفاهم، توافق او
مصالحه ایجاد شي. ستاسو نظر څه دی چې واقعا دلته په کابل کې سیاسي ناندری دی چې د ټولو شیانو مخه نیولې ده که نه؟ له دې پرته هم کیدلی شي د هغو جوړښتونو له امله او له مخې چې موجود دي د سولې په وړاندې پرمختګونه رامنځته شي او موږ بین الافغاني مذاکراتو ته ګام په ګام هغه خنډونه چې شته یو په بل پسې لرې کړو. اګوره به دې کې شک نشته ده چې ډاکټر صاحب اشرف غنی هم داسې ډېر اقدامات کړي دي چې هغه ځینې خلک دا فکر کوي چې دی غواړي په هر صورت په واک کې پاتې شي او له دې امله دا د سولې خبرې یا سوکه ځي یا ډېر پرمختګ پکې نه کېږي. بل طرف ته یو سیاسي بحران یقینا د ډاکټر صاحب اشرف غنی هغه هیلي راکمې کړې دي چې د دا فکر کولو چې طالب به راځي زما د نظام برخه به کېږي زه به په خپل چوکۍ پاتې کېږم یا به تر اخره زما یعنی اوس یو داسې حالت ته راغلي دي چې باید لومړی له ډاکټر صاحب ډاکټر عبدالله سره بیا د طالبانو سره که یو تفاهم ته رسېږي قرباني ته ضرورت ده او پرته د دې نه چې یو څوک قرباني ورکړي سوله آسان پروژه د افغانستان کې. زما په خیال ډاکټر صاحب اشرف غنی ته یو خبره ده قوت ورکوي چې که په افغانستان کې د افغان حکومت سیاسي مخالفین دي جنرال دوستم ده محقق ده سره د دې چې دوی له ډاکټر صاحب اشرف غنی سره سیاسي مشکلات لري خو یو یې هم بیرته د طالبانو پخوانی نظام چې ډېر سخت نظام و د خپلو خلکو نړیوالې ټولنې دپاره د منلو وړ نه و هغه بیرته نه راغواړي. په دا یوه نقطه باندې د دوی د ټولو مشکلاتو باوجود دوی یو بل سره اتفاق لري. زما په خیال کوم هیات چې جوړ شوی ده سره د دې چې په دې ټیم کې اکثره وګړي د ډاکټر صاحب اشرف غنی د ټیم کسان نه دي خو هغه په دې باوري ده چې دوی به داسې پرېکړې نه کوي چې د ده په موقف باندې یا د ده په پوزیشن باندې یو معامله وکړي. خو بهرحال دا خبرې چې سیاسي بحران دقیقا د طالبانو سره د خبرو اترو دا سلسله او د بین افغاني خبرو راتګ د بندیانو خلاصون هغه مشکلات را ایجاد کړي دي خو ډاکټر صاحب اشرف غنی غواړي چې لومړی د اسانه مشکل چې یو سیاسي مشکل ده د هغو نه راووځي د هغو نه وروسته بیا د طالبانو سره په خبرو اترو فکر وکړي خو تر اوسه پورې یعنی سره د دې چې طالبان هم په خپل موقف کې نرمي نه کوي افغان حکومت هم داسې ډېر زیات نرمښت نه ده کړی نه ده ښودلی چې ډېر زیات شاباس ورته ورکړی شي. ما په خیال ده د سولې دپاره د دې څلوېښت کلن جګړې د خاتمې دپاره دلته سیاسي قربانیو ته ضرورت ده. ظاهره خبره ده که طالب راځي هغه خو به د یو ډېر مضبوط او قوي موقف نه راځي او ضرور نه ده چې دا نظام د دې بحث به نتیجه واخلو او پایل به هم له تاسو سره وکړو. د دې لپاره چې پایلې ته ورسیږو مهمه په سیاسي ډګر کې دا وي چې په زیاتره وخت خصوصا د ډاکټر غنی او ډاکټر عبدالله د تیر حکومت او دغه راز اوس هم چې دوی د واک پر سر په لابیو او ناندریو بوخ دي دا ستونزه ډېره مطرح وه. د ډېرو انتقاد دا دی چې لومړیتوبونه نه و مشخص. نن چې موږ د سولې په هکله غږیږو لومړیتوب باید څه اوسي، له کومه ځایه باید غوټې پرانستل شي چې د پایل نقطه اوسي او موږ یوې نتیجې ته ورسوي؟ از ما پخیل لومړی باید سیاسي بحران په افغانستان کې دا ختم شي. دوه حکومتونو چې کوم سلسله پیل شوې ده ډاکټر صاحب اشرف غنی او د ارګ ترمنځ د ډاکټر عبدالله ترمنځ کوم یو مشکل مخته شوی ده هغه باید حل شي تر څو یو متحده جبهه د طالبانو سره خبرو اترو ته ولاړ شي. که په دغسې حالت کې مونږ خبرې کوو بیا به ورته مشکلات وي. یو طرف به چې د سیاسي بهیر نه باندې پاتې دي هغوی به د خبرو دپاره خپل ټیمونه ټاکي. طالبان به خپل دا فکر کوي چې دا ډاکټر اشرف غنی سره خبرې نه کوو دا نورو سره خبرې کوو. نو زما په خیال چې افغان حکومت خپل داخلي مشکلات خلاص کړي د هغو نه وروسته واقعا ډاکټر عبدالله یو غوره شخصیت ده د سیاسي جوړجاړي د کمیسیون د مشري دپاره که هغه د طالبانو سره مذاکرې ته راځي نو دا معنا به دا وي چې افغانستان حکومت یو قوي موقف نه راځي او په هغه صورت کې به طالب باندې هم فشار زیات وي چې پخوا چې په مسکو یا په قطر کې دوی د افغان سیاسي مشرانو سره
ملاقاتونه کړي یو بل سره شناخت لري. هغه وخت دا فکر کېدو چې طالبان کوشش کوي چې دغه سیاسیون له ډاکټر صاحب اشرف غنی څخه رابیل کړي. اوس داسې بریکې چې ډاکټر صاحب بیرته همدا کسان ټول په یو قطار کې راولي او د خبرو میز ته راولي، نو د دې نه طالبانو ته یو ښه پیغام دا دی چې سره د دې چې افغانستان کې سیاسي اختلافات شته دي، خو دا اوس چې کوم لاسته راوړنې شوي دي په دې شلو کلونو کې، مطبوعاتو ازادي، د میرمنو ازادي، د افغانستان انساني خلکو ازادي، هغوی باندې د افغانستان قوم سره د دې چې سیاسي سره د دې چې یو بل سره ډېر اختلافات لري، خو د طالب سره د خبرو میز ته د یو ګډ موقف نه راځي. دا به طالبان هم په دې مجبور کړي چې دوی باید د خپلو غوښتنو هغه لیست او یا هغه لوړوالی هغه راکم کړي او یو حقیقت پسندانه موقف ونیسي. ډېره مننه کوم یوسف صاحب. صفای صاحب، په ټوله کې که نتیجه دا وي، یو ټکی ته یوسف صاحب اشاره درلوده، ډېر نور هم په دې باور دي چې لومړی دا سیاسي جنجال باید پای ته ورسیږي، د کشالې په حال کېدو سره کیدای شي بیا په یوه غږ او یا یو څه پیاوړې توګه باندې بین الافغاني مذاکرات ورشو. خو طالبان بیا وایي له حکومت سره موږ اصلا مذاکرات نه لرو، یو پلاوی دی د دوی همی، موږ هم شموله، یعنی د افغانستان د ټولو طبقو سیاسي عذاب او نورو نه باید متشکل چوکاټ کې بین الافغاني مذاکرات پیل کړو. دغه مسله څومره تاثیرات پرېښودلی شي او بالاخره قدم په قدم دې ته هیله منتیا کیدلی شي چې د طالبانو په دې موقف کې دی چې د حکومت پر وړاندې درلودلی دی تر اوسه پورې چې دوی سره د حکومت په توګه خبرې نه کوي، دا هم یو څه تغییر پیدا کړي که نه؟ دا که نن وي که سبا وي دا به تغییر پیدا کوي، ځکه د دې نه پرته خو بیا مذاکرات مطرح نه دي. طالبان د چا سره غږیږي؟ یعنې په نهایت کې د هوا سره غږیږي، خو د افغانستان حکومت یو واقعیت دی او دغه واقعیت د شلو کالو نه را روان دی، او دغه واقعیت نن د افغانستان په لوی پاپولیشن باندې حاکمیت لري. دغه 400,000 امنیتي ځواکونه لري. ما او تا د دې د سایې لاندې ژوند کوو، زه کارمند پاتې سوی یم، زه ورته وفادار یم، زما غوندې په لکهاو ځوانان ورته وفادار دي. د دې حکومت د چتر لاندې په میلیونهاو ماشومان مکتب ته ځي، نجونې درس وایي، خدمات وړاندې کیږي. البته چې مثالی به نه وي، طالب باید ګوره د هغې تپې نه نور راکښته شي چې تر اوسه پکښې ناست وو او وژنې کولې. نن باید د سیاست ډګر ته راشي او د سیاسي ادبیاتو او منطق پر بنیاد باندې د افغاني کشالې د حل لپاره باید خوا یا تر اوسه وو یا تر دې وروسته پرېښي. صافی صاحب، ځکه د طالبانو محاسبه د ډېرو په باور دا ده چې د افغانستان حکومت یعنی د امریکا تر امر لاندې یو ګوډاګی نظام، او په دغسې یو حالت کې دوی چې هر څه امریکا سره وکړه هماغه به کیږي، نو دوی ته لازمه نه ده چې حکومت د حکومت په توګه ومني یا خبرې ورسره وکړي. دا بدل شي، دا خو به طالبان ته داسې ووایو چې ګوره، لکه د پاکستان چې کله موږ وایو چې پاکستان طالب حمایت کوي، نو هغه وایي د بلیم ګیم چې دی دا بس کوي، که نه وایي موږ مه ملامته وایو. نو طالب ته باید ویو چې ګوره، دغه د خپل استاد نه د لږې زده کړه، هغوی د بلیم ګیم نه مني، که نه نو تاسو هم ورته نور موږ ته دا هم ووایو چې د امریکې وي، او دا خو ثابته کړه د اخرو میاشتو چې هر څه د امریکا په لاس کې هم شاید نه وي، او کوي هم بیا موږ خپل تلاش کوو، یعنی افغانان خپل تلاش کوو. ډېره مننه صافی صاحب. موږ مشرحې ته ځو خو بیا نه ځو د چا سره. ډېره مننه. بنا ګورئ، اصلي خبره دا ده، یو زه دوه خبرې کول غواړم دلته. یو ګوره، که طالب دا فکر کوي چې امریکا د دغې سیمې نه وزي، دا اشتباه ده. ګورئ، ځکه امریکا کوم تفاهمات چې د پاکستان سره کړي دي، هغه دا دی چې امریکا من حیث د ضامن د استراتیجیک امنیت په دغه سیمه کې خپل شتون ساتي، په دې معنی چې د هند او د پاکستان کشاله نه ده حل شوې. بناً امریکا باید شتون ولري او په دواړو سره ښه رابطه لري، نو د اوضاع د تشنج نه په استراتیجیک ډول باندې په سیمه کې امریکایي پاور یا بیلانس آف پاور کولی شي چې مخه ونیسي. یو دویمه خبره دا ده چې راځو د افغانستان مسلې ته. دا اوس ګوره، فقط دغه تخنیکي مسله د بندیانو کې فقط دا ده چې ګورئ، دغه د اعتماد موضوع ده. طالب هم په امریکا هغومره اعتماد نه لري او امریکا هم په طالب اعتماد نه لري. بناً کشوګیر روان دی په هغه اول تطبیقي مورد کې چې د بندیانو په اخر کې دی. زه فکر کوم پیشرفته کې شوی دی او راتلونکو ورځو کې صحیح ده. ډېره زیاته مننه کوم صافی صاحب. د یوسفزي صاحب یوه دقیقه وخت لرو. یوسفزي صاحب، که څه پوښتنه به پیچلې وي او تاسو به شاید ډېر څه ویلو ته ولرئ، خو غواړو ممکن نه لنډ ځواب راکړئ په یوه دقیقه کې. د ټول منطق په پام کې نیولو سره طالب، لکه یادونه چې وشوه، حکومت ته په دغه ډول ګوري،
دوی دا حکومت نه دی خپلواک نه دی او حتی کله کله په نورو جوړښتونو هم انتقاد کوي. هاخوا ته د بین الافغاني مذاکراتو په پایله کې سمدستي وروسته د یو حکومت د ایجاد مسله مطرح کېدی شي، حکومت موقت وي، عبوري وي یا دې ته ورته. نو دلته د یو قوي په اصطلاح حکومت را جوړېدو پر سر ولې دومره ډېر بحث تود دی او هلې ځلې روانې دي که موږ ته هغه ابتدایي معلومات ناسم راکول کېږي؟ یقینا که دغه حکومت جوړېږي هم دا به یو قوي حکومت نه وي، خو دا به یو داسې وخت کې یو حکومت ده چې د امریکې فشار ده او د خبرو اترو فشار ده. بهرحال که طالب په سیاسي ساختار کې را شاملېږي دا به زموږ د افغانانو دپاره یو خوشبختي وي، یو ښه خبر به وي، او دې دپاره باید قرباني ورکړل شي. طالب که یو نظام جوړېږي ظاهره خبره دغه به د نظام غټه برخه وي. یعنې موږ یو داسې حکومت د یوې قربانۍ لپاره جوړوو چې هغه دائم نه دی، حتی 15 کالو لپاره هم نه. نو بیا دا ناندرې پر څه روانې؟ تاسې سمې بولئ که ناسمې؟ ډېر لنډ ځواب راکوئ جناب یوسف صاحب. زما په خیال په سیاسي لحاظ باندې د هغوی خپلې ناندرې سمې دي، د هغوی خپل موقف ده، د عبدالله او د نورو د حکومت خپل موقف ده. خو زما په خیال ما وویلې چې څلوېښت کلن جنګ جګړه ډېره قرباني غواړي، ډېره زیاته غواړي. طالبان د یو سیستم برخه نه شي بغیر د نه په افغانستان کې برخه نه راځي. ډېره ډیره ډیره مننه کو جناب یوسف صاحب، ښاغلی صافی صاحب، ګران لیدونکو، له تاسو هم منندوی. تر بیا.